مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير صدق الله العظيم درود شريف وآيات اللهم صل وسلم على سيدنا مولانا محمد وآله وصحبه أجمعين زمائل المنظرون منغا وطاسو كنن بين راجمعيو دا زمان دا محترم مشر زمان دا داکتر سے محترم رور دا والد سے مرحوم دا تعزیت پا سلسلہ کے راجم شوی زمان دا مسلمان دا اصول و دا طریقہ دا او کل چیزے دیتا سو چکم دا اللہ دیلو حمد دا کم کی شکر دا چی اللہ من مسلمانان پیدا کری چه کم یو مسلمان وفات شی نو داغه با جنازه وشی جنازه سه شی ده داغه مرده ده پاره دعا ده او دا عام و مسلمانان و مرو و جنگو ده پاره دعا ده سمره کل طریقه ده او جنازه ده مری و دیر لوی زد ده داغه مسلمان انسان پا یو ملت و پا یو قوم که که انسان ملشی دوم ریزتی نیشتا لکن پا مسلمانه که ده اسلام پا طریقه که ده انسان کم عزت ده خلق و تراجمشی او شریعت ده ده ترغیب ورکی که جنازه که سمر مسلمانان دیر اغم را بهتر ده که خلق دیر جمشی او بیا ده عزت پا توگی و چت کی شریعت وی چاچ جنازه سر قدمون واقشتل اگه ورکدل اللہ عجر ورکی دیکھ غرص دے جمدی تا پہ اللہ ثواب ورکی دا مردہ پہ دیر لوی عزت جوڑ شی کر انسان چے مر شی اقل وی بسو تے پٹ چے تخورا کہ خخوات اخلاص شو دے نا شریعت ولدون لوی عزت ورکی چے سلور کسے انی سے آتا کسے انی سے یو بلن نمبر ورکے او دیر دا عزت پہ طریقے بیا مقبرے تا یو سے لانو چے لس کسے دے یو سے بیا مقبره که پی دا شریعت مطابق رون جنازه وشی جنازه که دا اللہ حمد دا حضور پاک مبارک درود شریف او دا غمردت او جمدو تا دعاگانی وشی بیا هم دانوی که ذره خخوا بیا وی قبر تا وسر ایسار شا حضور پاک مبارک فرمایی که کم سلی جنازه و قلو زر تلا یو قیرات ثوابی وشو او چه کم انسان وسر تردفن پور ایسار شو دل با اللہ دو قیرات ثواب ورکی او یو قیرات دو حد دا غرم رده دا دا دی مردی زد شو چی تر مرگ پوری دا بنوی چی خلاص شم تی چی تر مرگ پوری تا دا سر ایسار شو بیاوی پا قبر دفن کی سواله چاچی دا مرد پا قبر دفن کی سواغشتا او دا مرگ نپسی پی خور واچو لی غلا اللہ عجر ورکی بیان دانوی چی بس قبر و منی و ختم شو نا دا قبر حفاظت کوا بار بار ور لزا خیرات ور پس کوا او دری ور وزو پوری ور تکین آغا پاس ماندگانو تا او تازیت و توکا تازیت دا صبر تلقین تاوی دا ور تاوا چی اللہ دا صبر در کن دا ور تاوا چی دا من ساپ را دے دا او ستار دی والد محترم ساپ را دے وا نا دا من دا پا خپل اختیار کی دا و نا دا آغا پا آغا پا اختیار کی وا دارون ولی که داغ انسان عزت جور شی
دا سو کنو چی تخلاص شو پا جندم انسان چی مسلمانی دا اللہ پنیز عزت من او چی دی مرشی او دی مسلمانی دا اللہ پنیز عزت من چی نیک انسانی نو قبر دا جنت دا باخچو باخچائی اللہ دی زمونگو گردائی او چی بد عملی نو بیا قبر دا دوزخ دا کندونی او کندی اللہ دی تیو ساتی رونو یو سو سیزون دی چی اللہ دا بندن پت ساتی دی یو پاگئی که مرگ دی سڑی تا دا پتن لگی چی زبا کل امرم دا پتن وطن لگی چی پا کم از مکا بمرم دا پتن وطن لگی چی زبا کم زی خخیگم دینا یو رب العالمین خبردار دی اس سو کی پدین دی خبر کری یو دیر لوی امام تیر شوی دی حضرت امام مالک رحمت اللہ علیہ زمان دا دین پا دی امامانو کے دا حادیث استاد او دیر لوی بزرگ شخصیت صاحب دا کشف او دا کرامت او درس حدیث بے دا حضور پاک مبارک بکلی کے کون او سړی کې مدینه شریفی تلاش او پر ریاض الجنت کې د دوه رکعاتو ځای وته ملو شي لوی غنیمتي هر یو سړی بل ته فخر کوي چې ما پکې دوه رکعاته وکړل ما څلور وکړل ما شپږ وکړل هغه زیات تیم ځان له د فخر او د عزت او د سعادت ذریعه ګڼي بل الله دومره لوی مقام او رتبه ورکړې وه چې پر ریاض الجنت غوندې ځای کې به د حضور پاک د مبارک او احادیثو درس کو دا غی دا پنجره مبارک دا قبر مبارک خواکی پا غزه که گده پرتاو چه عبدالله ابن مسعود رضی اللہ عنہ بکم زیر که ناسته دا او اغا دل که حضور پاک مبارک بکم زیر پر رمضان که اعتکاف کب دا نبی علیہ السلام دا کلی دا مدینه شریفی سره ډیر محبت و مینه و او چه مسلمان وی نو دا غب دا قیده او دا به سوچی چه ده حضور پاک مبارک وطن ده طول وطنون نخشته و خکله و مبارک وطن ده نبی علیه السلام مبارک ده برکت او زمون پا طول امامانو که ده عقیده و ده نظریه داده چه مدینه منوره ده مکه مکرمه نداغی حرم افضل ده حالان که زمون نور امامان امام ابو حنیفه رحمت الله علیه امام شافعی صاحب و احمد ابن حنبل اغیوه نا ده مکه مکرمه حرم افضل ده او د دا سوچ ته کنه د مدینه منوره حرم دا د مکه مکرمه د حرم نه افضل دین له محبت اندازه ولګم یو ځل انکه سوچ راغی د یو حدیث پرانا کې چې حضور پاک مبارک فرمایي چې کم سړی په مدینه شریفه کې مسلمان مړ شو الته دفن او د خوخی کې زمانه سادل توزی او د حضور پاک مبارک په دې وطن کې دفن شم نو نبی علیہ السلام فرمائی دا قیامت پر روز با دی زما لخ کری او زما دا جنڈے لان دی بیوزا بے سفارش لوی غنیمت اللہ دی زمان نصیب کی لیکن سوچ راگ چا خدای دا جن میں دا مدینہ شریفے تارا کڑے دی خدای دا مرگ من دلتا نصیب کی یو زل بس دی با دا مدینہ منورین بار نوز یو زلی لیکن سوچ راگ چا یرا حج لازم و حجون ایده دینا مخ که دیر کردی دی پا زوانه او پا بوداوالی بیاله که سوچ کهی اصلا حج دلار شم و بوداس پیرن گریم او چه تلار که مر نشم سارانه بلده و نخیجی بلده خخ نشم پا دیاله که سوچ کهی که ار ارمان که ما تا دخپل عمر پتا وی چه عمر می سونه دی نو که عمر می دیر وینو یو حج با می پکی زیادتی کردی دی او کومر می کم منو دا دی خوالی نبیا با نواتی پا دی سوچ کرد دا شپیو دا دی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا خوب کیو لی تا پوستی که دا اللہ پیغمبر دا ما سون عمر دی اغی و طوی مالک پا عمر سکے وی حضرت که کمی ستا دا وطن ننوزم ارمان می دا دا جمدل تا خخشم او کریری نو حج تا میڑا کیگی نو حضور پاک مبارک ورطا پا خلو مبارک اگر گونا که دا پینزه مبارک گو تیوتا دا سکر دا سکر دی راویخ شو چی راویخ شو پا سوچ که پریوت چی دا دیسا مطلب چی عمر دا ما پینزه روزه دی اکا پینزه افته دی که پینزه میاشته دی که پینزه کاله دی دا خوب پا شک که پریوت
دا یو نبی تپوس کو سید مونگ تدا تعبیر منی مالی بل نبی تپوس کو پخپللوی دا حدیث و عالم دی پاغ زمانه کی یو دیر لوی عالم و دا حدیث و استاد و دا مونگ دا حدیث و پر سند کی ذکر رازی او دیر لوی دا تصوف دا امامان و امام محمد ابن سیرین اپا ابن سیرین مشور دی دا خوبون دا تعبیر دیر زیاد ماهر پا پیغمبرانو کی اللہ حضرت یوسف علیہ السلام لدا خوبون دا تعبیر علم ور کرد او دا حضور پاک پا مبارک امت کی دا محمد ابن سیرین لاللہ دا علم ور کرد اغل ایساریو لے گا وی تلال شاو دا اغن تا پوسو کردے خوب دا تعبیر خدا و تمو آئے چی دا خوب چالی لے خدای کی حضور پاک مبارک سو پا خوب کیوئی ندا بہتر خوب دے رونو دا گوار دروغ نی رسول اللہ مبارک فرمائی وی چی چاز پا خوب کیو لی دم من رآنی فی المنام فقد رآنی بس ددا سی دلک چی زی مکمل مستقل پا بی خو لی دم ولی فَإِنَّ الشَّيْطَانَ لَا يَتَمَثَّلُ بِي دنیاوی نور خوبونه چې کم غلطی نو کله انسان په بل شکل کې د شیطان په شکل کې راشي او وی شیطان زما په شکل نه راځي زموږ دا طالبان دلته سوال کوي یو ممکن د استادو ذهن کې مراشي چې نبی علیه السلام یو سړی په خوب کې وینو یقینا دا حضور پاک دی بل څوک نه دا زموږ ایمان او عقیده ده په دې کې اختلاف بچا نه نو دا خلک په مختلفو شکلونو بیا ولي دي زی په یو شکلی نم او تی په بل شکلی نی بل سړی په بل شکلی نی چې د حضور پاک مبارک شکل دی خو مغسې پکار یو شکل پکار یو شکل یا یو سړی په مختلفو اوقاتو کې په مختلفو شکلونو ولی نی زموږ علما د هغې جواب کېرونو یو د سترګو لیدل دي یو د زړه لیدل دي د زړه مثال د شیشې دی دی نه او د سترګو مثال خو تاسو ته ښکاره دی نو د زړه مثال د شیشې دی دا دی د زړه په اینه او په شیشه ویني په سترګو نه سترګې خو پټې چې سړی ودي او شیشه کې چې اوبه واچی نو چې څنګه شیشې رنګ وي او څنګه یې شکل وي اوبه به راته هغه پېښوي که بوتل شینې اوبه به راته شنې ښایي ته به دا شنې دي مینځ کې چې ګیلاس کې واړی به سپینې چې بوتل تورې اوبه به راته پکې تورې ښکاري که بوتل سنگ صفای او با قصه صفا اخکاری که بوتل خیرنی او با برا تا خیرنی خی که بوتل غوندی دا او بو اغا حجم با غوندی مدوار که بوتل سلور گوٹی دی او با برا تا سلور گوٹی دی خی او که بوتل دری گوٹی دی او با برا تا دری گوٹی دی خی سنگ چی بوتل او با با قصه رتا اخکار دا چی دکن دارنگی کم انسان چی نبی علیہ السلام پا خوب کوری دخو دالو پشی شولید سنگ چی دادا زلد اقا سی بوتا اخکاری دا د زړه کا صفا دی خپل خشتا نو حضور پاک مبارک په ترین خشتو خپل ښکاری او کړه د زړه خیرن دی نو اب او ته بیا بل شان ښکاری یو وخت کې پاک دی ګناګار نه دی نو اب او ته په یو شکل ښکاری بل وخت کې ګناګار دی نو په بل شکل به وته ښکاری یو بزرګ له یو شاګرد راغی وې ته نبی علیه السلام می په خوب کې ولید خو په ښه شکل می ونه لید هغه وته پاسه ظالمه توبه وباسه گناهنگاری او تا بدمله توبه و بسه دا گناهن خطرناک خوب دیولی دی لارو پا جلا سلو چه خدای نوری پوی نکدی خپل پیر لارو توبه و باسی اللہ ما تا گناه ماف کی اللہ ما تا گناه ماف کی سار والا راغی وی سیب حضور پاک مبارک می بیگاریر بخکول و خشت شکل لی دیلی اس را تو آیا وی بس اس خبر جوڑا شوا وی پرون دی دل شیشه گنده وان نن دې توبه وسته رله شیشه دې پاکه ده نن د توقع حضور پاک مبارک دې فرق پکې نشته استا دله د شیشه فرق ده نو نبی علیه السلام مبارک فرمایي چا چې صحابه چې بلیده پاکه شکل بلیده چې څنګه بیستی شکل یو تابعی راغی یو صحابي ته وایي چې ما نبی علیه السلام په خوب کې ولید وی څنګه دې ولید وی داسې مبارک رنګ یو داسې مبارک پوزه وه داسې مبارک سترګې وې داسې مبارک ویښتي و داسې مبارک قد و اتابعی وی اخولی دیم اصحابی و توی وی زمان قسم پا خدای وی که پا وی خدی لی دی وی نوم دق قصه باولا کدا زین که دی بیان که تاقی باطن و زلون پاک و صاف نو دا عقیده دا زمان که حضور پاک مبارک چا پا خوب کیولی دوم آغا دی زیکی تشک و چوبه بنی زکا آقی پا خپل مبارک فرمایی چه زمان پا شکل شیطان نشیرات لی
خرو نو امام مالک سے نو مسئلہ دا دا چی دی اولید چاہتا موائے دو رکاتا نفلو قد اللہ حمد دا کا آنکہ یو نیک سڑی تا یا یو عالم تا بید خوش آلین انو خیر نو امام مالک سے بغا سڑی تا ہوئی چی سلال شی ابن سیرین تا دما دا خوب بیان خو ما و تمایا دا وچی دا خوب چیلی دی اغلا وی سیب دا سی یو خوب چیلی دی دا حضور پاک مبارک نے تپوس کلو چی دما سمر عمر اغی و تا دا قبل مبارکی پینزگو تی خولی دی دا دیسا مسئلہ وی دا خوب چیلی دی وی سیب چاچیلی دی دا اغاوی ما بوتا نخی وی دا لیدلی شوی پا کما خورا دی او تا وی سیب مدینہ شریفا کی لیدلی شوی دی وی ماو پیجن چی دا خوب چیلی دی وی تا سنگو پیجن وی دا سی خوب معمولی سری نشیلی دی دا یو غٹ لوی سری لیدلی دی او پا مدینہ شریفہ کے نن دا امام مالک نلوے سڑے بلنشتا معلومی کی دا چدا خوب مغلی دا ورش اجازت دنوں کے غوارا لطابیر در کو اجازت دے وہ تیوی پی جنم خبر اخلاص وی خور تو آچی تا دا حضور پاک مبارک نتا پوسو کو چدا مو مرسوم را دے اگل اللہ جیبا تابیر ور کرو دا خوب یو سڑے والا راگے وی سیب پا کور کے پکٹ کے ملاس دے موقوبی نم چی دا کٹ لان دے میں اور بلی وی تخت تا کوٹا دے را گر دے دے را گے و سامانے ہوئے چی لکسا تے شو کوٹا را پرے گا سمو دا پس والا بل سای را گے وی سیب خوبی نم چی دا کٹ لان دے میں اور بلی او مقا سے خوم وی کٹو چت کا از مکاو کنا و لالون و پکی رو فی چی کٹو چت کا از مکاو کنا ستا خشتا سر لالون پکی رو تا یو شاگرد و تاویم دا خوب پروس کالی و سلیلی دیو اگل دے اگا تعبیرو اس کوٹے پرے ہو دل دے تعبیرو اس دا سا مطلب اگا و توی دا خوب تعلق دا زمانے سرمی دا مکان سرمی وی اگا سڑی کے دا خوب لی دے پا اوڑی کی لی دے او پا اوڑی کی پا کوٹا کے دا کتلان دے اور بری دل خود دا کوٹے تبای دا نما زکا اگا تعبیرو اس او اید پا جیمی کی لی دے دے پا جیمی کی پا کوٹا کے اور بری دل دا اللہ لوے نعمت تے زه پوهشوم چې د کتلانې د الله یو نعمت شته او د اور او د لال شکل یو بل سره برابر دي. نو مې هغه تعبیر وویست یو سړی والا راغی وی سیب ګډ را باندې حمله وکړه وی زخمی کړی او که نه وی دارونې رالووم بل سړی ناست وی سیب ما هم یو دوه ورځې مخکې خوب لیدی و ګډ اووالم وی څنګه شوې را وی غورځولم هغه یو ته وی په تا بیماري راځي جوړېږم او بل ته وی ته به څو ورځې پس مرې چا ورته وی سیب دا څنګه وی ګډ مرګ دی مرګ ځکه نبی علیه السلام فرمایي چې مرګ به خدای د قیامت پر ورځ د ګډ په شکل کې راولي او حضرت یحیی علیه السلام له به چاړه ورکړي هغه به ذبحه کړي نو وی دا یو یې معمولي وو خو دی بچ شو نو دا مرګ وال خو د بیمارۍ وال دی چې دې جوړ شي او دا بل یې راوغورځو نو چې مرګ یې وو یو راوې پر دی نو دا قبر له تلل دی نو دا دی خوب تعبیر امام مالک سیب تا ہوا آیا چی تا دا حضور پاک مبارک نا تپوسو که چی دا مو مرسوم را دی او اغیر تخپل مبارک گوتے و خول پینزا دا دی مطلب دانه دی چستو مر یا پینزا روزی دی او یا پینزا افتی دی او یا پینزا میاشتی او یا پینزا کالا دی که حضور پاک مبارک یو آیت تا اشارتو کن خمسن لا یعلمهن الا اللہ اے امام مالکا تا دا عمر تپوس که چی سمر دی دا پینزه سیزونه دی پا یو آیات که و تا قرآن شریف که اشاره شوی دا غیل ما سوا دا اللہ نبل جازره نشتا یو پا غیل که عمر دی ان اللہ عنده علم الساعة یو دا قیامت علم چه قیامت بکل رازه نخی نخانه یا نبی علیه السلام مبارک خولی دی دا گمان علم اشتا او روزی ام خولی دا چه دا جمعه پروز برازی او تیمیم خولی دی که دا سار دا منزن تر دنور خطو پوری برازی او کم خلقو باندی که برازی دا غی اغا حالتیم خولی دی که دا بکافرانی لا تقوم الساعة حتی لا یقال فی الارض الله الله قیامت بال رازی که پا مخدز مکد اللہ نوم ختم شد لیکن کم سده که برازی دا اللہ تا پتنی کم سن هجری بای او سوک دا پلان کی زوی پلان کی دا با پکی سوک دا قیامت پا دور کی رازی
او د نبی علیه السلام مبارک د زمانی نه سو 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 زر کاله پس بی دا علم چا سره دی؟ یو رب العالمین سره. نور دومره نخی حضور پاک مبارک خولی، دجال برازی، یعجوج و ماجوج برازی، د صفا د غونډۍ نه دابة الارض بروزی، د ښځو حاکمیت بشی، سړی به محکومان شي، د مور پلار بې قدری به جوړه شي او بې پردګي به زیاته شي، ښځې به بربنډې ګرځي. صحابه تپوس کی د الله رسوله بربنډې به وی نه جامې به وي او بربنډې به وي. دا هغوی نه منله، ذهن یې منلی خو ذهن یې ناغشته چې جامې بربنډې به څنګه وي، داسې نری لباس به چې وجود به دې ښکاري، چې په لاره ځي کوکسټې به ځي، سړی به ځان ته رامایل کوي، سړی به هغوی ته ځان مایل کوي. داسې ډېرې تقریبا زه به ده ویم چې 80-85% نښې دا وړې وړې موجودې دي، غټې نښې پاتې دي. عیسی علیه السلام به راکوزېږي، مهدی به راځي، بادشاهي به کوي. پوره یقیني علم دا یو رب العالمین سره دی، بل چا سره نشته. دویم وینزل الغیث، باران به نازلی. د ګمان علم د دې شته، اوریز راشي، موسمیات والا میلانو کې اوریز به راځي، خدا د ګمان او د اندازو نه وی. ایران کې اوریز ده مثلا او باران والا ده، او د هوا په رفتار را روانه ده، او د هوا دومره رفتار دی، هغه اندازه ولګئ چې دومره شواروزه کې پاکستان ته به راورسي، او دا د هوا په رفتار روانه ده، دومره موده به پکې ساری بیا به تیزي. یا بعض خلق چې اوریز راشي اوکړز بروسي، نو هر سړی وي باران کېدو والا ده. خو د یقین علم چا سره دی؟ رونو یو الله سره. لکه اوس شین اسمان دی، په افق کې اوریز نشته، نو موسمیات والا دی اوس اعلانو کې چې باران به کله کېږي پاکستان کې او کله به نه کېږي. دا علم الله سره دی. مطلق یا ینزل الغیث، دا پته چې باران به کله کېږي، لږ به ډېر به وي، فایده به رسوي، تاوان به رسوي، سیلابونه به تي جوړېږي نه به جوړېږي، فصل به زرغون کې او که خراب به کې، دا پوره د یقین انبیاء رب العالمین سره دی. ویعلم ما فی الارحام، په رحم کې څه دي دا علم. زمون خلق دلته لږ خطا شي، اوس خو الټراساؤنډ سره پته لګي چې دا لږ دی او که جینر نه، معنا یې غلطه کوي. یعلم ما فی الارحام دا معنا نه ده چې لا علم لري په هغه چا چې په رحم کې دی، دا غلطه ده. په هغه څه چې په رحم کې دی، من نه دی یعلم من فی الارحام، که وی چې یعلم من فی الارحام، هغه څوک الله پاغه چا او پاغه څوک خبر دی چې په رحم کې دی، نو بیا به موږ وی چې دا د هلک او د جینۍ پته خو الله تم لګي او بنده تم لګي. نه، ما فی الارحام علم لري په هغه څه چې په رحم کې دی. اوس رحم کې څومره هغه جرثومي دي، څو کروڑه او څو لاکه، او دی نه بالغ جوړیږي او که جینۍ به دې جوړیږي، ځکه نو د الټراساؤنډ موږ ته هغه وښی. او ماشوم چې په رحم کې پروت دی، تور دی که سپین دی، پوره عموم دی، او دی به جمدی پیدا کیږي، مړ به پیدا کیږي، او دی به نیکبختی بدبخت جنتی دوزخی بی، روزی به څومره په دنیا کې او څومره بنی په خپل ټیم او که د هغې نه مخکې. او بیا چې دی په رحم کې پروت دی، ده سره د خوراک نور څومره سیزونه پراته دي، پوره ما لفظ دی. او که ماشوم نشته په رحم کې، نو یعلم ما فی الارحام، بیا هم د الله علم دی په دې رحم چیره دې، دا به د الک د پیدایش یا د جینۍ قابل وي که به نه، دا به شنډي دا رحم او که دا به شنډ نه، دې نه به څومره بچي پیدا کیږي، اټول به الکانې که جینۍ کې بی. دا علم چا سره دی؟ رونو یو رب العالمین سره. وما تدري نفس ماذا تكسب غدا، یو انسان نفس ته دا پته نه لګي چې سار نه به څه کوو. نو کوم ټیم د مرګ او کوم وخت چې الله سره مقرر دی، دینه نه فرشته خبر ده، نه پیغمبر، نه عالم، نه ولی، نه بل څوک. بعض انسان ته الله کشف وکړي، بعض پیغمبر ته الله اطلاع ورکړي، بلکې پیغمبرانو ته لږ مخکې الله راضي فرشته رالیږي ورته او مشوره ورسره کوي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم د ازرائیل علیه السلام نه تپوس وکړي، هغه د ستا پیستو باندې الله مقرر کړی دی، خو د ټولو نه پخپل سانو باسي، د چا نه پخپل او باسي، او د چا نه د فرشتو په ذریعه. د حضور پاک مبارک روح چې کومې فرشتې قبض کړې دي، د هغې نوم اسماعیل و اسماعیل.
په مخ د ځمکې صرف یو روح مبارک قبض کړی دی چې هغه د حضور پاک مبارک. نو چا نه پخپله د چا نه د فرشتو په ذریعه او ډېر په عزت یې پرې روح مبارک اخیستی. عائشه بیبي فرمایي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته جبریل علیه السلام راغی دا وفات په وخت کې وی صاحب یو فرشته د اسمان نه راکوزه شو په لومړي ځل دنیا ته راغلې ده اجازت غواړي او ورسره او یا زره نورې فرشتې هم راغلې وی اجازت چې څنګه راننوت حضور پاک مبارک ته ودرېد وی ا فرشته ورته څه وایي وی حضرت زه په لومړي ځل د اسمان نه راکوز شو او بیا به اسمان ته خیجم بیا قیامت پورې به نه راکوزېږم. نبی علیہ السلام مبارک ته جبریل علیہ السلام وی دا ملک الموت ته اجازت غواړي وی حضرت چې څنګه دوی نو زمام دنیا ته بیا د وحی د راوړو دا اخیری ځل بیا به وحی نه راوړم وحی بند شو. نبی علیہ السلام مبارک جبریل علیہ السلام ته داسې وکتل د مشورې په توګه وی زما په دنیا کې دوه وزیران دي یو حضرت ابوبکر صدیق او یو حضرت عمر فاروق رضی الله عنهما او وی دوه مې په فرشتو کې وزیران دي یو حضرت میکائیل علیه السلام او یو حضرت جبریل علیه السلام. نو مشورې په تور یې ورته وکتل نو جبریل علیه السلام ورته وایي چې د الله رسوله خوښه دې خپله ده خو الله ستا ملاقات ته ډېر په شوق کې ده. نو چې پیغمبر ته ده وویلي شي چې الله ستا ملاقات ته شوق کې ده نو پیغمبر بیا انکار کولی شي د مر ویم ځلې امریکه خپل کار ده جاري. نو عائشه بیبي فرمایي په هېڅ پوه نه شم دومره پوه شم چې د حضور پاک مبارک لاس داسې اوچتو مسواک یې وي اخر وخت کې مږه زما ورور راغی عبدالرحمن وی خو لاس کې مسواک و مږه نو وی داسې په شوق یې ورته وکتل وی مې چې صاحب مسواک مګلو ته م زړه کېږي وی راته وی چې او سر مبارک یې وړه وی عبدالرحمن نه مې راواغېشته وی مې چې صاحب په دې خپله خوله کې درته نرم کړم وی سر مبارک یې وړه نو ما په خپله خوله کې نرم کړ نو بیا مې حضور پاک مبارک له ورکړ وی دا چې ښکلې مسواک یو مږه چې په زندګۍ کې دومره ښایسته مسواک یې د نو مږه ده. نو عائشه بیبي فرمایي وی زه ډېر خوش قسمت یم وی خلک وایي چې په شوال کې د اخترونو په منځ کې واده سپېره دی وی زما واده له دوو اخترونو منځ کې شوی دی وی زه خو ډېره بختوره یم ځکه د حضور پاک کشره بیبي یم زما په کوټه کې د هغې مبارک روح قبض شوی دی او زما سینې ته ډډه والې وه چې روح مبارک یې پرواز وکړ او یې اخر وخت کې زما د حضور پاک لارې خدای جمع کړي دي خشته مسواک یې ومږه او دا نیمګړې آیت یې ووي معن نبیینا وصدیقینا والشهداء والصالحين وحسن اولئک رفیقا او مع الرفیق الاعلى اللهم الرفیق الاعلى دیوی وی دومره پې پوه شوم چې لاس مبارک یې ښکته شو او دا خشته ښکلې خوشبویي ووته داسې خوشبویي په کوټه کې چې په زندګۍ کې مې چې ته نه و محسوس کړې وی اړه مې یو ټک وکړ چې حضور پاک مبارک ته مې وکتل نو د نبی علیه السلام مبارک روح پرواز کړ مخکې خوب لیدې خوب یې لیدې وی یو درې سپیوس پو مې هراله په دې غېږ کې مې پرېوته لږ ساعت پس بله سپو مې هراله په دې غېږ کې مې پرېوته بیا څه موده لږ ساعت پس بله سپو مې هراله خشته ښکلې په دې غېږ کې مې پرېوته نو خپل والد محترم تهلې وی حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه ته وی بابا دقه سمې خوب لیدلې هغه ورته غږ ونه کړ خو پریشانه شو. حضرت ابوبکر صدیق صحابه ټول د حضور پاک مبارک مرګري وو خو حضرت ابوبکر صدیق بیا بل شانته مرګري یو ځل یې دغسې په منبر وفرمایل نبی علیه السلام وی یو بنده له الله اختیار ورکو چې دنیا کې پاتې کېدل د خوښ دي او که د الله ملاقات د خوښ دی وی هغه بنده د الله ملاقات خوښ کړ. نو صحابه چې په ابوبکر صدیق په ژړا شو صحابه وی مونږ وایي چې دا بوډا ولې جاوي دا خو نبی علیه السلام د یو بنده خبره حکایت بیانوي وی وروسته پته ولګېده چې ابوبکر صدیق پویو او مونږ نه پویو حضور پاک مبارک بل څوک نه یاد ول خپل ځان مبارک یادو وی ټولې دروازې بند کړې یو د ابوبکر صدیق دروازه به جمعات ته نه بندوي او وی دا هر چا احسان ما پوره کړی دی په ما د چا بدل نشته حضور پاک مبارک باندې چې احسان هم نه اسم نه
دا ارچا احسانات دا غی بدل ما خلاصی کلی دی یو دا ابو بکر قرضداری او ایک زکل پاسم دا قبرنا نو حضرت ابو بکر بمیخی طرف تی و حضرت عمر بمیگست طرف تی او دا مدینه منوری خلق چی پک دفن دی دا بمیلخ کری او چی پلان کی زی طور سیگو دا مکی دا خلق انتظار بکو اگا بمراشی نو محشر تا بزی زمارون خبرم دی پوری کولا چی عائشه بی بی صدیقه رضی اللہ عنہ فرمائی یو خشتخ کلی خان نوی ابو بکر صدیق نمی تپوستو کچی بابا داشت خوب میدید وی دا رنگی بدل شو غگیو نکر وی کلا چی حضور پاک مبارک زمان پا غیق کیو اولوی سفری شورو شد آخیرت نوی راقی ما توی چی بچی ها دا احد و اقماری کی دا دیغا یوست کومیوه چی تا خوب لیو چی دا ما غیق کرا پریوز او بیا دوی مسکومی دا اخفل پلار شو ابو بکر صدی اغیم پاگا کوتا کی دفن او دری مسکومی بیا حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ شو اغیم پاگا کوتا کی محوی خواب دی دا حضور پاک مبارک بگوان زمارو دا پیغمبر دا یو خاصیت شتا فرشتا والا راش نو دا ازرائیل دا حضور پاک مبارک دا روح مبارک خبرم دتاو نو ازرائیل علیہ السلام نو حضور پاک مبارک تا پس کئی تو چه صوبہ ستا تا فتح لگی وی ما لا اللہ دون طاقت را کرده دا بعضی خلقوی دا پا یو وقتی پینزا کسانی سنگ تا سوا تا دا خب پینزا پرشتی ہو باسی دا یو خنو باسی لیکن ازرائیل علیہ السلام فرمائی ما لا اللہ دون طاقت را کرده دا چیزا پا اوم اسمان کے ناستے او دا خلی دو گوتے دا دے طولی دنیا جاندار تا مخامخ شب جاندار انسان شو میگی شو کبان شو او دا نور
بوتے دے ٹولی دنیا جاندار تا مخامخ شو، جاندار انسان شو، میگی شو، کبان شو، او دا نور پرشتی پا جاندارو کے رازی، نو پا یو سیکنڈ کے دا ٹولو نسار آخ کے شو. خو ما تا دا پتہ دے نگی جدا فلان کی نبکل ازاو باز دینا نیم خبا دا پتہ اللہ تا لگی ای بیا سنگا ہو باسے لکھ سات مخ کرا تا اللہ حکمو کی چلار شا فلان کی زی کے با فلان کی دا فلان کی زوینا سے او سات راوالا پا فلان کی تیم ویچے ورشن نخ چرات آغا زی کے یا ناسی یا ملائی سات راوالا سبب والا اللہ جوڑ کیا دا زراتے شو یا گولے شو یا کیرن شو یا بل شو یا بل شو. حضرت موسیٰ علیہ السلام بخاری شریف کی حدیث ملک الموت والا راغے دی پا پیغمبرانو کی جلالی ذہن والا چراغے ورتےوے تا ٹیم پورا دے وہ مارتا ہوئی چیزا پیغمبر دا شان دے چی مخی فرشتہ و سر مشورہ کن اغلا غصہ و دا مر گواس پچاتاوے وجنم دے چی صدر سر رکے اغلا سوچت کو ملک الموت دے انسان پشکلو یو سپیڑے ہو او سر گیا والا لندک ففقا آعینہو حدیث کے لئے اغم اقا شکل کے اللہ للا وی اللہ اغا بندل دے لے گلیم چی دا غمبر ندے کو اللہ تا گرر سا معلوم دی خال اللہ نسو پٹی گی نا باعث جن حکمتن دا فرشتون پٹ ساتی دا حکمت تا وجہ وی لار شا ورطوا چی مرگ دے ندے خوخ جن دے خوخ دے دا یو اوخ پشا دا یو غوی پشا لاس کی دا لاس لان دے چی سمر ویخت درالل دا یو ویخت پیوس یو کالو چی واپس را گی دلک سوچ کرد وی اللہ رو لے گلم چی دا غوی پشا لاس کی دا او چې د لاس لاندې څومره ویښته دې رالل د یو ویښته پیوست یو کالومه اندازه لګوه چې لاس لاندې څومره ویښته به راغل وی دې نه پس بسي وی مرګ بس د اوسنۍ ویښه ده نو مرګ نه خلاصې کړه. کوم ټیم چې د انسان دپاره مقرر او کوم سبب چې د انسان دپاره مقرر دی بس دغه ټیم او دغه سبب به الله راولي او ستا به ځي. زمونږ بعضې وروڼه وایي اتفاقي تصوته الته سړک ته لاړه او اتفاقي ګاډي ومړ شو. د الله په کتاب کې ګورې اتفاقیات نشته، دا موږ ته اتفاقي ښکاري. د الله خو یو نظام چلی لکه زمیندار دې فصل وکړي، کله چې دا واړه بوټي وباسي، کله ورته اوبه اچوي، کله ورته ځمکه کچه کوي. نو چې ناپوهه سړی به وي ابوی اوخوی یو بوټي اوباسي او بل پرېږدي، او ناپوهه به وي وګوره ځمکه ورته کچه کوي چې دا بوټي راوغورځېږي، حالانکه ورته ګوټ کوي. او چې بوټي کله کمال ته ورسېږي همغه زمیندار لاړ چې وېښتې یې پرېږي، دوی هلکه دومره خواري ورسره شپږ میاشتې وکړه او اخره کې یې پرېکړه. دې ناپوهه سړي ته د اتفاقي څیزونه ښکاري او د هغه زمیندار په ذهن کې یو نظام روان دی د هغې لاندې کار کوي. رب العالمین یو نظام چلی رونو چا نه د مور په ګېډه کې څه وباسي، چا نه د پیدایش نه پس، چا نه په ځواني او چا نه بوډاوالي پس، دا د الله اختیار دی. نه څوک په خپل اختیار دنیا ته راغلی دی او نه څوک په خپل اختیار د دنیا نه تللی شي. ګورئ دنیا ته چې راغلی د الله په خوښه او چې دی د الله په خوښه، خو الله دې زمونږ په دنیا کې نیک بخت او ښکلی جون نصیب کړي. ښکلی جون هغه چې د الله او د مبارک رسول خوښ دی، هغه نه چې زما خوښ دی، زمونږ خو د ګن جون خوښ دی. نو کوم چې د الله او د هغه د ښکلي پیغمبر خوښ دی، هغسې زندګي د الله زموږ نصیب کړي. دا د سعادت او د خوشقسمتیا ژوند دی رونو. یو بزرګ د دنیا یو مثال د تخیم خوب ولید، وی خوب وینم په لاره روان یم، یو زمری راپسې دی، زه ترې منډې وهم ځنګل ته لاړه. دا خپل پیر ته او خپل استاد مشر ته وایي، وی چې ځنګل ته لاړم دا زمریم را پسې دی. وی مې چې دنه خو نه خلاصېږي، نو یو اونې ته مې ګوتې کړې، هغې ته مې تزان وخېجو. وی دا زمری راغی او د دې اونې د یې ویښ کې را ته ودرېد. وی زه یو خرام کې بره کېناستم، لږ مطمئن شوم، خوله مې وچه کړه چې زه شکر دی د زمری نه خلاص شوم، دې بره نه شي راختې. وی لږ سات ناست وم، وی مې چې دا زمری او قد دغسې زمری را ته ولاړ دی، اونې په تنې سره خوځي نه اوس خوب وینم. ما وی چې دا زمری به تر کمې دلته ولاړې او زه به تر کمې په دې ونه کېم، هسې نه ستړی شم غورځېږم، اوده شم غورځېږم، راشه تخته. خو چې په دې تنه کوزېږي خو دا زمری دې خوري. نو یو اوږد خرام و په هغې روان شوم، روان شوم او په دې سوچ کې وم چې د دې خرام دې څوکې ته ورسېږم، دا هغه ځای نه به ټوپ کړم چې زمری تر څو رارسي زه به تښتېدلې. وی چې د هغه خرام هغه اخري سر ته مې ځان ورسوه، نوی ما لاسونو کې احرام اونې وزان مې وزان کړ،
چوس بٹوپ کم ویچان میں ویزان کو زمک تمیو قتل دخپولان می اولوی کویر غٹ او پاغا کوی کی او عظیم اجدہا خامار دے خلے وازہ کرے دا از مرے راگ دا کوی خواہ کے راتا ادرے وی لا پا حیبت کشم چے دا دے سا غلطی اکلا لکہ دا اونے نا چے سڑے دان ویزان کی بیاوتا نشی قتل دا اخونا کی تیار ناس ہوئے دا بدے اس دا سڑی شی نو پریو بزے او آغا یو بلا او دا بلا بلا پا کوی کی راتا اجدہا خامار خلے وازہ کرے وی پدے سوچ کیم چے دے خرام تمیو قتل نو پا دے خرام مگی انخطی ریسے توری و دے اسے سپینی دی او دا خرام ایدنی میں نزیاد پرے کردے دی وی لا پا حیبت کشم چی ماوی دا لاس پا مستلی شی پریو بزم دا ہو که لاس دیرم کلب کم اخرام دا دے مگی پی لگیا دی و اگا پرے کئی و قرار خیجی او دا خرام باس پری کٹ شی و لان دے باو گردے گی دے که راویخ شو اقبل شیخ تیرا قصا اکلا وی سیب دا سے خطرناک خوب ملی دی اغا وتوی دا خو خطرناک نه دی دا خو تا ته الله د خپل جن نقشه خوله نو سوچ وتو کې لري د عبرت خبره وی دا کم خرام پور جتا وی دا نه داستا جن دی جن دا جن خرام پورې وی ځان دی او دا کم تور سپینه مګی چې لګیا دي ستا دا خرام پرې کوي دا ورځ شپې دي سپینه ورځ دي او دا تور مګی شپې دي ستا دا جن خرام لګیا دي کټکې دلې پرې کوي ته مطمئنه واغه پینختی دي او چې دا کم د خپو لاندې د کوی دا قبر دی چې دا خرام د جن کټ شي دې قبر لمه دی او دا زمري ملک الموت دې په دې غاړه در ته ولاړ دی خلاصېدې ته نه شي او دا اجدها خامار مرګ دې به خامخا ټک در کوي مرګ نه به څوک خلاص شي راته ووایه که نه هېڅوک هم نه شي خلاص کوي یو لک څلیریش زره کم و بیش انبیا یې که نه هغوی دا خیرت په سفر تللي دي او زمون کل مبارک پیغمبر محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم چه دا چا دا مخ خدای دا دوار جهانون پیدا کردنی اغیم دا آخیرت پس پر تشریف اوڑنی نمونگ بکم زی جمدی پاتی شو سوکشتر آسی چه ہوئی چه جمدی با پاتی شو نه سینسدان او نه ڈاکٹر نه بادشاہ او نه گدا نه مالدار او نه غریب خو نظام روان دا چه دا چا ٹیم پورا کیگی دا مرد دا غاجر ها اجدها رازین او مشهور آیت کل نفس ذائقة الموت اس سوکتی نپاتی که من پا دنیا کی غاوی رجی من وایو گنی بس دا دنیا دا و خیرت نشت پا غلط سوچ کے پراتی دنیا را تا یو مستقل زیخ کار دا دوار جهان و مبارک پیغمبر طول وای صلی اللہ علیہ وسلم کور تا تشریف راوڑ گورے تپوس کی دا خوراک سشتا عائشہ بی بی و تو فرمائیے سم نشتا دانا چی سب بونا گواری پدی زان پوئے کہ باج خلق خطا کی گی دمرا سیزونا براتل چی دا حد نہ ہوتے بیا چی فتوحاتو شو دا دنیا مال خو پری خودل بینا یو زمون فقیری دا زمون فقیری خدا چی سمونو نا نا دا سی نوا ہر سبڑی ارتیرو خو بیشل بے پری خودل بینا دمر دولت او مال او دنانیر او دراهم او خوراکونه برالل چې په اوخانو به بارو خو چې سینګ به راورسېدل فورا به صحابو ته حکم وکړو چلوې رس بنو عائشه بیبي فرمایي وی موږ د نبی علیه السلام اهل عیال نه بیبیانې وي نها په یو وخت کې نمکثو شهرا وما نستوقد بنار یو میاشت به موږ راور نه بلېدو ان هو الا الماء والتمر یا ان هو الا الاسودین یعنی صرف کجور او بوبا نے من گزارا کیا نی ازل کے عائشی بھی تپوس ور تیوی سیت لگون دی تخوراک سو سامان چی ستاسو دا پارا دمری چی تاسو راشے او تیار در تپروتی لگون دی یو خشتا بسترا چی دی در تاچون یو مزیدار گون دی کب چی دی در تخورون حضور پاک مبارک فرمائی وی عائشی وی دا دنیا مثال خود یو سرے دی دا خو عرضی جن دی نن پکی یو سبا تی روان جو آغا کور زان لخشتک او جن چه مستقل زندگی دی پکی دی تو موقعار خبر دی بنگوالی دا دنیا خشتک آخرت بخبل کار کر اصل زندگی و اصل جن نختم دو والا جن آغا دا خیرت دی او بیا دا جنت دی اللہ دی زمان نصیب کی یو عالم لکی دا خیرت دا جن مطالع چاہے تپوسو کو ویر دا خیرت دا جن بسو نئی
وی کدا ټول زم کې وو واړه سره د وو اړ اسمانونو د غو خور دانو نه ډکېږي د غو دانې نه غړي نری وی کنه او یو مارغه راځي او زر کاله پس یو دانه وچتای وی دا دانې بخلا دي چې خدا خیرت جون بخلاص نشي نه ختمې دوه مطلب کې نه ختمې دوه ولا ژوندۍ نو رب العالمین زموږ د آخرت دغه نه ختمې دوه ولا ژوندۍ خشته کې نو خبره مې دې پورې کوله چې مرګ نه څوک نه خلاصي هر سړی به مري خو نیکبخت انسان هغه دی خوش قسمت انسان چې د هغه د مرګ نه پس د هغه د یاد خلک پاتې شي داسې بچي پاتې شي چې هغه یاد کړي ځکه حدیث پاک کې درې سیزونه دي یو پکې ولد صالح دی یدعو لهو چې پلار د دعاګانې کوي او شکر دی چې د الله مغفرت نصیب کړي زم په دې یو سیز باندې دی کامیاب ژوند تیر کړ چې بچي صالحان او نیکان پرېښودې خام بخا چې لاس اوچتی نو لومبی به دا وایي چې خدای زمونږ پلار او زمونږ مور وباسي دا غټه خبره ده دا د هغه دپاره د خوشقسمتۍ خبره ده ګوره چې کوم سړی بچي صالح پرې نه دي دنیا هم خرابه ده آخر هم خرابه دنیا هم خرابه ده وخت کم دی ګني ما سره ډېر مثالونه دي او آخر پرې تباه برباد او چې نیک بچي پرېږدي بیا داسې لکه ډاکټر صاحب دي او د دې وروڼو په شانتې نیکان بچي دعاګانې به ورپسې کوي ختمونه به ورپسې کوي دا زمونږ د اهل سنت والجماعت عقیده درو چې مړي پسې څوک ختم کوي د هغې ثواب ورپسې رسېږي یا صدقه کوي د هغې ثواب ورپسې رسېږي جومات کې پیسې استعمالوي لار کې استعمالوي غریبانو لسه ورکوي باقاعده د هغې ثواب ورپسې رسي دوه رکعته نفل کوي د هغې ثواب ورپسې بخي او دا زمونږ د اهل سنت والجماعت عقیده درو چې قبر له مړو له ځای ښه حضور پاک مبارک به خپله تللي خامخا ولا ده بلکې مسله د دین داسې ده که د چا نه پلار او مور خپتلي او دې ته عاقي د ده دا عقوق دا خو سپېره پاتې شو که نه د ده عقوق به په دې ختمېږي چې دې د مور پلار قبر له ډېر ځي را ځي او دعاګانې ورته کوي هلته هم ورته دعا کوي او تلاوت کوي او د هغې ثوابونه ورته بخي بل پلار او مور د انسان دپاره جنت او دوزخ دي بس اخیرې ټکې مې حضور پاک مبارک نه چا تپوس وکړه د مور او پلار مطالب عجیبه نبی علیه السلام مبارک کوم جوامع الكلم وكان في هما جنت وكو اذا تا جنت اور دي گوري بس خدمت تي وک جنت بغاتي ک خدمت تي ونه اور بغاتي گورا فلسفه پک راجا مکلا هما جنت وكو نار دا جنت اور نو خ کم سالي جدا کور نراشي پلار تا يا مور تا خوشاله نظر وګور نه حديث کې د حج بلکې د حج او عمره د دوارو ذکر دی ګوري الله بد قبول شي وي حج او عمره ثواب ولوي نن مون کور نه بار چې یو دوستانو سره خاندو خوشحالی گو او چې کور ته لاننه وزوز مریم ده بریتو نیول تندیم سخ کری نو که دا چامو پلار دوال جنبی قدر عزته کوي خوشحال احساس ده او که تیوه چې دا خو ما رتیو کنزل کئی نو گوه رونو چه سنگ سڑی کمزوری جس ترگی چشمی ما چه غبون اے کار نکی لاسون اے رپی پا کونٹے گردی خپی اے کار نکی نو دا غرنگ دماغ هم کار نکی کن باطنی آزام دا سیدی کن گزارا با سرکی او که یو جمدی وی او بل وفاتی دا جمدی قدر عزت کوا احترام ای کوا قرآن شریف که اللہ وی قدر ای کوا قدر نیلاو قرآن شریف که اللہ وی وقر رب ارحم هما کما رب یعنی صغیرا در حمد و آگانی ورد کوا بہر کیفو دغا دراکر سے دی والد محترم خوش قسمت انسان بل نگہانی مرگ متعلق تتوین نبی علیہ السلام فرمائی موت الفجات رحمت للمؤمنین و اخذت اسفن للكافر ناگهانی مرد د مسلمان د پاره رحمت ته د کافر د پاره د الله قهر و غضب نه ناگهانی بل ممکن د رمضان روجه به منی ونی دا د خدای په ده مبارک میاشت د شوال د شپه ګوروجو نو دا د ساعتو نه راجم شو بچی صالحان او بیا د ترجمه او د دې انتظامات ډاکټر صاحب دا غیرونه دا خوش قسمت انسان مر نه څوک لاسیږي نه دا د انسان لپاره تسلی ده غټه تسلی دا ده چې دې ځان ته انبیا او حضور پاک مبارک رامخکې کړي او ځان را مخکې چې زما ځان د زما اختیار کړنه دی نو بل به زما پسې اختیار کړي الله دې مغفرت نصیب کړي په جمع دعا ورته وکړي چې الله یې مغفرت نصیب کړي خدای دې مغفرت نصیب کړي الله د قبر لوی جنې دراتو د خوشحاله وګرځوني خدای قبر کې ورته انوار او رڼاګانې جوړې کړي خدای قبر یې د جنت د باغچو باغچه وګرځوي الله که په دنیا کې تاسو تقصیرات شي انسان د خامخا دنیا کې اوسېږي څه کمی زیاته خدای د هغې ورته معافي نصیب وګرځولی کړي که څه غلطیاتې شي وي ګناهونه تې شي وي الله د هغې ورته عفو نصیب وګرځولی کړي
اله العالمین دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم و دا غد مرگر سر پاخرت کی اوزیں کے او خدای چی سمرا نیکان صالحان او بزرگان و علماء صالحین صحابہ او تابعین دا غیب و سفونو کی ادرو دکی زمون گو استاد چی سمرا مردگان و فاتی پروردگار اٹھولو مغفرت نصیب کی او دا غیب پسماندگان دا چر سیب دا غیرونا او دا کور کے نور سمرا بندگان اللہ اصبر ولا ورکے او پروردگار اجر نصیب و گردو دکی دو کہ جے سو کے جنازے راغلی دی سو غم راضی کی طرف سے پورا راغلی دیا راضی اللہ ٹول لا جنوں ور کے دا دو کہ چے اللہ زمون راضی ش خدای زمون اخر خاتمہ بی ایمان ور خدای نیک عمل توفیق ہم نصیب کے اللہ دے گناہوں نہ من محفوظ ساتے خدای من گا دا غلط و دا وڑو غٹو ہر قسم گناہوں نہ محفوظ ساتے دا دو کہ چے اللہ زمون پر وطن کے امن و امان را خدای دے من پر وطن کے امن را والے دا مسلمان وجود دا مسلمان عزت دا مسلمان جمعات مدرسه کورونه خدای ټول مامون و محفوظ کړي الہ العالمین زمون په حال باندې رحم وکړي او زمون دې ملک دې پاکستان ته چې دا کم مسائل پیښ دي یا دا ګرانه یا دا نور کم مشکلات د بهر خدای دې مشکلات نو زمون عامل پامن کې وساتي خصوصا دا دوه کې خصوصا د امریکا او دا غی دا اغیار زمون دا وطن ورې اغی د لو بټو وطن جوړ کړی دی نو خدای پاک زمون دا وطن محفوظ کړي او دا امریکا او دا غی مرګي دې خدای په خپل کورونو کې اخته کړي خدای دې په خپل قهر تباہ و برباد کړي پروردگار دا ناس تا جمع چی سمرا تی مغفرت نصیب وگردون لکی خدای زمون مشران چی سمرا وفاتی تی مغفرت نصیب کی او خدای زمون گو زمون دا کشران دا اسلام و دا ایمان دا ہدای زندگی نصیب کی اللهم اغفر له وارحمه ولا تعذبه اللهم نقه من الذنوب كما ينقى الثوب الابيض من الدنس اللهم اغسل خطاياه بالماء والثلج والبرد اللهم باعد بينه وبين خطاياه كما باعدت بين المشرق والمغرب رب اغفر وارحمه وانت خير الراحمين ربنا ظلمنا انفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما تولد جمد وقت إلا خير وقت مقبول إذا كلمة نسبك لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وسلم محترم أوردنكو دا شيخ الحديث مولانا محمد ادریس سے پدی 309 نمبر کیسٹ کے تاسو مڑی تا دا غمرازے بیان وورے دا بتاسو تا پیخور خار کے بیرون کچرے گیت اشرف روڈ سرے فقیر خان ناصر خان کیسٹ ہاؤس کے دا ناصر خان او حیدر خان سر ملاوی گی ٹیلی فون نمبر دے 255-2912 دا دین علاوہ دا شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس سے دا ہر جمعہ تقریر با ہم تاسو تا دا دی دکان نہ ترلا سکے دیشی ترونو دے اسلام بعضی سیزون داسی دی چی غپا بعضی حالاتو کی پا مسلمان باندی فرس کی گی زینی سیزون خواغ دی چی غپا مسلمان ہر وقت کی فرس دی لکا منس شو روجشوا ارزل چی در رمضان میاش رازی نو مسلمان با روجه نیسی دا منزه وقت چی کل رازی دی با منس کئی او بعضی سیزون دا سی دی چی غا دا یو خاص وقت سر تعلق لری لکه جهاد شو که یو خاص وقت داسی وی چه غراشی او یو مسلمان تا تکلیف ارسیگی نو دا غپ بل مسلمان رور باندی بیا جهاد فرس کیگی دا شریعت او دا اسلام دا اللہ و دا اللہ دا رسول دا وینا متعلق چی او کافر دا مسلمان پا زمک عملو کی دیتا دفاعی جہاد بیا ہوئی پا دا غم مسلمانانو باندی جہاد فرض عین دے فرض عین دا سے مثال لکا منز روجا پی او سڑی بیا جہاد نکی نو دا خدے پنیز بیا دی گنانگاری او ساغا مسلمان چه چا بانده کافرم لکڑی دا او پچا جهاد فرض دے کداغا مسلمان دا اغا کافر طاقت نشی لرلی
بیا دا اغا مسلمان ملک گاونڈی بل مسلمان باندی جہاد فرض عین شو کہ آغا گاونڈی مسلمان ام طاقت نشی لرلے ناغی پس خواہ کی چی بیا کم مسلمان ملک تی پاغی جہاد فرض عین شو دیتا دفاعی جہاد وی چکل کافر پا مسلمان عملو کی اس دا جہاد متعلق دا مسلمان دو گٹی دی یو گٹا دا دا کامیابی دا چی دے کافر ملکی او پخپل غازی جوڑ شی دا کافر غنیمت حاصل کی وطن تیو گٹی او دویم فتح او دویم کامیابی دا مسلمان گور شہادتم دے من گٹا دیتا وایو چی وطن قبضہ کو من گٹا دیتا وایو چی دشمنو تختو نہ خدای او دا خدای رسول دیتم گٹا وای او دیتم گٹا وای چی انسان شہید شو مال تلار زوی تلار پلار تر مر شو دا انسانم دا خدای پنیز باندے کامیاب انسان دے دا احد پا میدان کی دا نبی علیہ السلام نے دوارا خبر اخکار دی دا بدر پا میدان کی او یا کافران مردار شو مسلمان سور لس کس شہیدان شو کافران او یا مردار شو لیکن ورپسی بیا دا احد میدان چکل راغے نو پاغے کے او یا کسان مسلمانان شہیدان کی گی اس دا سوک نوی اونا نبی علیہ السلام داوی چی مونگ شکست و خوڑوالی دا مونگ رونا شیدان شو نا دا سوک نوی بلکہ دا غا شہادت کہ دا احد پا میدان کے مسلمان تاورا سید نو دام کامیابی و فتح دا او دا ولی تبا ویچ سالی ملشی دام کامیابی دا بے شک لویا کامیابی دا اللہ رضا دا لویا کامیابی دا دا چیتا دا خپل مال او دا خپل سر دا دا خدای پا دربار کے وقف کے ان اللہ اشترا من المؤمنین انفسهم و اموالهم بی ان لهم الجنہ دا خپل نفس او دا مال دا دا اللہ لار کے وقف کے دے نغٹا قربانی بلے نشتا نو چی او سر خپل سر دا خدای پا لار کے وقف کی خپل مال دا خدای پا لار کے بیلی خپل سر دا خدای پلار کے بیلی دینا غٹا کامیابی بلا نشتا دا مسلمان دا پارا یا خو شہادت تے او یا دا مسلمان دا پارا غازی جوڑی دل دی دو خبری دی یا غازی او یا شہید دوارا گٹی دی ممکن دا جہادونا او دا منزونا او دا روجی او دا سونا او دا اولی روجی دا او دا دا جمی منز دی او یخی او بدی او گرمی دی او دا دا دنیا کار پریدو او دا دا دین پس من دیوو دی دا سدا پارا اللہ راضی کولو دا پارا بل غرض نشتا جنت گٹلو دا پارا اللہ راضی کولو دا پارا او جنت گٹلو دا پارا او دا شہادت نا نزدی لارا جنت تبل اڑوشتارینا جس علی شہید شو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی کہ دا شہید او دا نور و مڑو میانس کی او بنیادی فرق دے بل انسان چی مری دا غا جدا حکم شہید چی کل مری دا مرگ نمخ کی اللہ دا تخپل جنت او دا جنت حوری او خی او دا شہید وین اللہ دا وجود نا دا زمک سر تا نی رسے دے لچے اللہ دے بخلی وی اس احسان خبر ہم نا دا کنا خپل وین تو یولو خپل سر دا اللہ در کے وقف کول دا گران خبر دا سر نہ دنگل آسان کار نہ رے گران کار دے نو ذکر نبی علیہ السلام فرمائی کہ دا شہید وینا دا دا مخ دے زمک تلارس دا زمک مخ تا نی رسے دے رے کہ دا خدای پا دربار کے قبول دا واللہ بخلے رے او اللہ قرآن حکیم کے میں ارشاد فرمائی لا تقولو لمن یقتل فی سبیل اللہ اموات کم خلق کہ دا خدای لار کے ملشو دیتا ملمو آئے دی شہیدانو تا ملمو آئے کہ دا ملدی بل احیاء
جندی دی ولیکن لا تشعرون خدا غیب پا جن تاسو پوئے گئے نا. او بل آیات کہ اللہ فرمائی بل احیاء عند ربهم یرزقون دا جندی دی اللہ سر ناس دی روزی خوری گورا دا خدا میلمان دی فرحین بما آتاهم اللہ من فضله اللہ چی دی لکم خپل نعمت او خپل کم احسان او کم اعزاز او اکرام ورکر دی پاگی خوشحال دی دا دیر لوی سعادت تے دیر لوی خوش قسمتی دا ذکر خو صحابہ کرام رضوان اللہ عنہم اجمعین اغیب پزان نپوی دل جہاد بیدان تا بیدان گل خپل سر نبتیر دا احد میدان کے خاص دا احد میدان دے یو صحابی بل برگری توی وی الا راز شابا چی جنگی گو شیدان شو امرگری یو پوٹے لگ پس او لیل طلعال کو لگون دے صبر اے کو وی زمان دے پا خودی قسمی دا صحابی مرگری وطوی چی دا احد پا دغا غر دا پاس ما تا دا جنت حور اخکاری ما تا اشاری را کئی زبینم پا دے خپل استرگو ما اشاری را کئی. حضرت عبداللہ ابن جحش رضی اللہ عنہ او حضرت سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ عنہ دوارا ناس دی او دا احد میدان دی او سبا جنگ جوڑی گی دوارا یو بل توی چی لکر آزائی او دعا کو زبا دعاو کم تبا پیمینو وی اغوی تبا دعاو که زبا پیمینو وی پیڑی را خدا. نو سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ عنہ فرمائی دین عشرہ و مبشرہ و نا دی کم لس کسان چی دا جنہ زیر دنیا کی ورطا ملو شوی دی او پک دے دی وی ماوی چی خنو لاول بزد دعا کم ورپسی بتا دعا کے وی ما دعاو کس یا اللہ سار لمی دی او مضبوط کافر سر مقابل راوالا چی دا آقا پا تورا وام و آقا ما پا تورا وی او خیرہ کی پیز زورار شما دا سر تا اگر غراو گردون وی اگر وی آمین وی بیا ما تا اگر وی اگر خپل مرگری عبداللہ ابن جحش رضی اللہ عنہ چی خوز دعا کم زما پا آقا تا آمین ہوا ہے وی خدا اصار لمی دیو مضبوط کافر سر مقابل راولا چیز آغا پا تو روا ما واغا ما پا تو روای او اخیرہ کی موی او ملمی کی او بیارانا پوزم پری کی غوگونم پری کی او شنڈم پری کی او سترگم رانو باسی او دا سینم را لوش لی او دا زلاو دا این ران رو باسی چیز قیامت پر زد خدا پا دربار کی ور مخامخ شم او مانا اللہ تا پوز کئی چی اے عبداللہ ابن جحش مال دے سر اولی دی زما دا دین دا پارتا سکلی دی نو چیز خدای لپا خلی جواب ورنکم صرف دونا و تویم چی اللہ زما دے شکل تو گورا دقا می دے لر اولی دی اے مختمی گورا او دے وجود تمی گورا او دے سینی تمی گورا دقا می دے لر خدای را اولی دی بس دقا چی اللہ تا دور مخام اختم وی سبا چی جنگ میدان گرم شو وی دما دے یو مضبوط کافر سر مقابل رالا اگا دعا میں خدا قبول کرے وی ما اگا پا تورا وزا اگا پا تورا والم ما اگا و اگا زوا والم اخیرہ کی پی مالا خدا باری را کوسر میں تاگی غارا غردو وی ما وی چی زما دعا قبول دا معلومی گی دا چی زما درور عبداللہ ابن جحش دعا با ہم دا سی قبول ہے وی سگورم چی دا اگم دے یو مضبوط کافر سر تورو باندے لگیا دے اکلسار خیجی اغیمو یو دیموی اخیرہ کی دیو او پتورا باندے اور اپرے وقت شہید شو وی بیا چی میں دا شہدہ و لاشون قتل دغا عبداللہ ابن جحش چی کما دعا دا خدای پا دربار کی کڑی واغا قبول ہوا چی ورلم نی پوزا وا نی سترگی وی نی غوگونا و نی شنڈی وی نی روزی وی او چی سینہ میں ولو کتا سینہش لیدلی و ازلو اینتی و تیو وی ماوی چی سنگ زما دعا خدای قبول اکلا نظام آدھا مرگری عبداللہ ابن جحش دعا ہم خودے قبول اکلا او افسوس میں کچھ افسوس زما آدھا دعا نداغ دعا رہی را مزیدہ رہا سینہ دان دا پرے کولو دا دعا کول چھ خدا امان کافر مسلو کی پوز او غوگون او ستر گرانا او باسی دا سان خبر ندر لیکن دا دی سیز اغا اجر او دا دی اغا ثواب او دا خدا پنیز دا دی اغا عزت دا چھ چاپ از لکی بھی کرنا بیا آغا دا مرگ نہ نیری گی مرگ ناغ سلی دا شہادت ناغ سلی یری گی چی دا چاپ پا مرگ یقین نی
چې دا چا دا یقیني کې زه به مرم او کم وخت چې ما له الله مقرر کړی د هغې نه نه یو سیکنډ مخکې کیدل شته او نه یو سیکنډ وروسته کیدل شته نو بیا لکه د بزدلی په خپل کټ کې مرګ ښه دی او که د جوان مرګ دی او د بهادری د دشمن په مقابله کې مرګ ښه دی بیا خو د دشمن مقابله کې د زمرو په شان مرګ بهتر. ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ بوڑا دے بالکل بوڑا دا سی حد تا رسیدلی چی پا کونٹے گر دی لیکن سمر جہادو را چی قیدل داغی نرستو شوی ندے ار جہاد کے شرکت کردے دے اخیرہ کی خزی وطا وی چی سڑی ہے نور خطا دا گردے دو ام نے اسیدان پا زور سلا وجنے تا گردے دے نشنے پچا پتورا گزار کولشے وی ما چې د نبی علیه السلام نه د شهید کم مرتبی او کم ثوابونه اورېدلي دي نو د خدای په دربار کې مې سوال همدا دی چې ما له خدای شهادت ملګری کړي په هغه بوډاوالي کې په کونټی ګرځېده او د قسطنطنیه په جهاد کې قسطنطنیه کې کافرو سره لوی جهاد شوی دی په هغې کې شهید شو هغه سپینګیري بوډا مدینې منورې نه قسطنطنیه ته لاړ څومره لورې د میاشتو مزل دی او اوسم دا هغه قبر د قسطنطنیه د یو لوی شاهرا د یو لوی لارې په غاړه باندې د هغه په قسطنطنیه کې قبر دی دا سوچ یې نه چې زه بوډی یم او زه کمزور یم حضرت عمر فاروق رضی الله عنه نه وایي وایي خدای پاکه ما له شهادت ثواب راکړي الله د شهادت مرګ راکړي یو صحابي ورته وایي بلکې خپل زوی ورته وایي وایي بابا شهادت غواړي وایي مدینه منوره کې څه کوې زلار شو چې جهاد میدان ته نو شهادت به غواړي ناس مدینه منوره کې او د خدای نه شهادتونه غواړي هغه ورته وخندل وی عبدالله ما ډېر جهاد